السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نننۍ موضوع مو ده د خولې او غاښونو پر حفظ الصحه باندې، د خولې پر صفایي باندې، د غاښو پر صفایي باندې یو څه رڼا درته واچوم. غاښونه یا خوله دا د هضمي سیستم ابتدایي مرحله ده او د میکروبونو او د خوړو د مرضونو د دې هم ابتدایي مرحله ده. دا خوله ده چې ټوله مرضونه د دې لارې انتقالیږي. نو موږ باید کوشش وکړو چې د خولې ښه صفایي وکړو، د خولې ښه خیال وساتو، د غاښونو ښه خیال وساتو. په کال کې 2 وارې د غاښو ډاکټر ته مراجعه وکړو. که څه هم غاښونه خو مریض ته نه معلومیږي چې خراب دي، خو لیکن ډاکټر ته معلومیږي. نو په 6 میاشت کې باید غاښو چیک اپ وسي، وکتل سي چې کوم مرض په غاښو کې هغه باید د دې د زیاتوالي مخنیوی باید وسي، باید زیات نسی دا مرض. مثال طور زموږ په ټولنه کې یو داسې رواج دی تر څو چې پر غاښ باندې درد سوی نه وي ډاکټر ته مراجعه نه کوي. دا یو ډیر غلط نظر دی چې څوک یې مریض ته یو چاته ورکوي یا په خپله په دې نیت باندې چې زما په غاښ باندې درد سوی نه وي زه د غاښو ډاکټر ته مراجعه نه کوم. دا یو د خطر زنګ دی. دا درد دا وایي ته د ځان علاج وکړه. نو کله چې د غاښ باندې هم درد سي، اول چې کله غاښ خرابیږي یو برشې غوندې پیدا سي چې سنسیټیو ورته وایي، د هغه څخه وروسته بیا درد پیدا کېږي. چې دا برشې پیدا سولې په دغه حال کې وخت کې هم که چیرې موږ تاسې د غاښ علاج وکړو انشاءالله مفید راته تمامیږي، هم اقتصادي راته تمامیږي، هم غاښ نه خرابیږي. او که زیات خراب سي درد شروع کړي نو بیا هغه کېدلی سي چې د غاښ روټ کانال یا RCT ورته وکړو یا سبکشي ورته وکړو یا د غاښ ګر سره ایسته سي.